دغه مقام کې غاښونه مبارکان شهیدان دي، پیغمبري وینه دلته توی شوې ده. زما او ستا وینه د الله د پیغمبر نه اوچته نه ده. زما او ستا بدن دا د الله د پیغمبر نه قیمتي بدن نه دی. زما او ستا غاښونه، زما او ستا دغه ظاهري جسد دا د الله د پیغمبر نه قیمتي نه دی. الله پیغمبر قرباني د الله عز وجل د دین دپاره ورکړې. ما او ته هم په دې باندې مکلف یو چې د جهاد په ډګر کې به موږ هر نوع قربانۍ ته تیاریږو. لله الحمد افغانان مجاهدین خلک دي، افغانان د انقلابونو خلک دي. په دې نږدې وخت کې همدغه افغانان و چې د اسلام په خاطر باندې د خپل وطن د ازادۍ په خاطر باندې ځانونه ټوټه ټوټه کړل. الحمدلله الله عز وجل مونږ ته ازادي را نصیب وګرځوله. مونږ ته دا درس راکوي چې اسلام یوازې تش د خولې نوم نه دی، دا د قربانۍ نوم دی. کتب علیکم القتال وهو کره لکم، جهاد در باندې فرض دی اگر که دا تاسو ته خوند نه درکوي. وعسى ان تكرهوا شيئا وهو خير لكم وعسى ان تحبوا شيئا وهو شر لكم. جهاد دا به تا ته خوند نه درکوي، خو په دې کې تا دپاره لوی خیر موجود دی. الله عز وجل مونږ ته دا وایي یا ایها النبي حرض المؤمنین علی القتال. ای پیغمبره مسلمانان په جهاد باندې تیزوه. یا ایها النبي ای پیغمبره حرض المؤمنین تیزوه مسلمانان علی القتال په جهاد باندې. الله عز وجل دې مونږ ته چې څومره قربانۍ د افغانانو په لاسونو باندې په افغانستان کې ترسره شوي دي، الله دې د دوی ټولو قربانۍ قبولې کړي. او الله عز وجل دې زموږ دغه امن دا د الله راته مضبوط کړي. کوم شرعي نظام چې الله مونږ ته نصیب کړی دی په لوړو قربانیو باندې، لوړو فداکاریو باندې را نصیب دی، الله دې دا مونږ ته وساتي. قدرمنو مسلمانانو ورونو، دغه ځای کې چې کومه مقبره ده، مقبره د شهداو د احد، په دې کې حضرت حمزه رضی الله تعالی عنه قبر چې سید الشهدا هم بلل کېږي، دغه قبر مبارک دلته دی. ګڼو صحابه کرامو قبرونه په همدې قبرستان کې موجود دي. د هغه قبرستان دی چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم به د مسجد نبوي له جوار نه دغه ځای ته د دوی زیارت ته راته. د رسول الله صلی الله علیه وسلم دغه شهداو ته راتګ اوس قوي احادیثو مبارکو باندې ثابت دی. ولهذا مسلمانانو ته پکار دي چې کله هم حج او یا عمرې ته راځي یا همدلته په مدینه منوره کې اوسیږي چې د دغه شهداو د احد زیارت وکوي. د الله پیغمبر په خپله دغه شهداو ته راته. دلته چې کوم غر تاسو وینئ دا احد غر دی، دا هغه غر دی. د دې په باب یو روایت دی، نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي هذا جبل احد یحبنا ونحبه. دا د احد غر دی، دا داسې غر دی چې دی له موږ سره محبت لري او موږ له دې غره سره محبت لرو. د الله عز وجل پیغمبر دا وایي دغه غر دا له موږ سره محبت لري او موږ له دې غره سره محبت لرو. یو روایت کې دا هم راځي نبی کریم صلی الله علیه وسلم په دې غره باندې ولاړو او خپل یو څو صحابه کرام هم ورسره وو، ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه، عثمان بن عفان، عمر بن الخطاب رضوان الله علیهم اجمعین. دغه غر په خوځېدو باندې شو. ځینې وایي دا د خوشحالۍ خوځېدل و، په دې غره باندې حرکت راغی. نبی کریم صلی الله علیه وسلم دې غره ته وایي اثبت احد، ای احده قرار شه، فإن عليك نبي وصديق وشهيدان. بېشکه په تا باندې پیغمبر موجود دی، صدیق در باندې موجود دی، ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه، او دو شهیدان په تا باندې قرار لري. دا داسې شخصیتونه دي چې راتلونکي کې به شهیدانیږي. عمر رضی الله تعالی عنه دا شهید شو، عثمان بن عفان رضی الله تعالی عنه دا بیا وروسته په شهادت باندې ورسېده. د الله عز وجل پیغمبر دا ورته وایي دغه هغه غر دی. او په یوه روایت کې دا هم راغلی دي چې جبل احد دا من جبال الجنه، د جنت له غرونو نه دا یو غر دی. دلته یو شق موجود دی، شق المحراس هم ورته ویلی کېدای شي. په دغه ځای کې نبی کریم صلی الله علیه وسلم دمه جوړه کړې وه. هغه غر چې تاسو وینئ دی یوه څنډه غوندې ترنه راوتلې ده. دلته یو شق جنیوالی پکې موجود دی، یوه سمڅه. دغه سمڅه کې نبی کریم صلی الله علیه وسلم د صحابه کرامو سره په غزوه احد کې ناسته کړې وه. دلته شق المحراس ویلی کېدای شي. دا هغه ځای دی چې دغه ځای ته ابو سفیان د غزوه احد نه وروسته ورغی او غږ یې ورته کوم تاسو کې محمد شته؟
نبی کریم صلی الله علیه وسلم وایي غږ مه ورته کوئ. بیا ورته وایي تاسو کې ابوبکر موجود دی، نو دا ورته وایي څه مه ورته وایئ، غلي شئ. اخر کې ورته وایي تاسو کې عمر شته، نو عمر فاروق رضی الله تعالی عنه هغه جلالی شخصیت و، یو غصناک شخصیت و، نو هغه مبارک ورته وایي او دا ټول ژوندي دي، دا رسول الله صلی الله علیه وسلم ژوندی دی، ابوبکر صدیق ژوندی دی، عمر ژوندی دی. د دوی په شهادت باندې به الله عز وجل تا خوشحاله نه کړي. د دوی فکر دا و دا به په شهادت باندې رسېدلي وي. اینه وروسته ابو سفیان ورته وایي لنا العزا ولا عزا لکم، زمونږ دپاره عزا بت موجود دی، تاسو خو عزا هم نه لرئ. رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته وایي یو جواب ورکوي که نه دې خلکو ته؟ او ورته وایي څه جواب ورکړو؟ ورته وایي داسې ورته وایي الله مولانا ولا مولا لکم، الله زمونږ ناصر دی، الله به زمونږ امداد کوي، ستاسو امدادي نشتی. زمونږ هغه مقتولین دا به په جنت کې وي، او ستاسو مقتولین وژل شوي دا به په جهنم کې وي. الله عز وجل په موږ باندې مهربانه الله دی. دا هغه ځایونه دي چې په دغه ځایونو کې د الله عز وجل د پیغمبر قدمونه